बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सराज मोहम्मद फ़हीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इंतखाबात द पारा राबता उकड़ा पेशावर हाई कोर्ट सरा अवल तखपल दरखास्त जमा कर दे नावल और खपल दरखास्त जमा करो सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट के आगे रिट पटिशन बांधे द्रे एतराज़ात उलगे दिल और वापस शू और दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर सुप्रीम कोर्ट के रिट जमा न कर पेशावर हाई कोर्ट के जमा कर वले पेशावर हाई कोर्ट सरा अगवी रजू कड़ा और वले दोबारा सुप्रीम कोर्ट ता नदी तले और दगे रिट पिटिशन ना अगवी आखिर वाड़ी स पते बा खबर को दे वक्त के मुंग सरा उमदगा पिटिशनर्स की चिकम पूरा द वकला यो टीम दे आगे की यो मेंबर और द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लायर फोरम सीनियर मेंबर और कन्वीनियर शाह फैसल इलियास से मुंग सरा मौजूद दे। शाह फैसल साहब ढेर शुक्रिया। सर अवल खुदारा तो हुआ है चे तासो जे कम रिट पटिशन हो तासो रा पार्टी लखवा तासो अगर जमा करो सुप्रीम कोर्ट के पागे एतराज़ लगे द पेशावर हाई कोर्ट तवले राले रहमान रहीम। बिल्कुल जी मुंगा पिटीशन सुप्रीम कोर्ट की जमा करे पागे बाने मुंगा आगा जजमेंट को मम द प्रॉपर फोरम जिक्र शो नो बजाय दी जे मुंगा वक्त मजीद जाया करे वली चे खबर पता था चे 90 डेज दा आइन मैंडेट से और पर 90 डेज की दा इलेक्शन पकार रचे उशी विद इन 90 डेज नो मुंगा वी ची उस सुप्रीम कोर्ट तो सुप्रीम कोर्ट बिया आगा खबर द मुंगा मुखालिफिन आगा खबर द जजमेंट रो चतई ची दे के प्रॉपर फोरम चूंकि उस वक्त सारा द दी सूबी द इलेक्शन खबर दा नो प्रॉपर फोरम मुंग सरा पेशावर हाई कोर्ट जोड़ी गई नो मुंगा लिहाजा वजह द दी ची द वक्त द मुंगा दिया उशी या लेटर ऑन द दी ची कम रिस्पोंडेंट्स की आगे बिया पदी यो लीगल ऑब्जेक्शंस कई नो आगे दा मुंगा वाइट कोल दा पारनंदा पिटीशन पर पेशावर हाई कोर्ट के जमा कर और ओमागा मुदाजरा चे मुंगा वायु चे मुंगा दी द इलेक्शन डेट्स चे कम दा आइन पराना के द 90 डेज मैंडेट थे ले पराना के दिन तो मिलोशी नो मतलब सर जे कदा मख के रिट पटिशन करो पर सुप्रीम कोर्ट के अगर प्रॉपर फोरम नो बिल्कुल दासे नजजी प्रॉपर फोरम आगा मो कुछ के पाएन टाइम के आगा वकील वेड्राश वकालत नाम वेड्राश वा न पागे प्रॉपर वर्ड एक्स्ट्रा न और लेटर ऑन चिया पागा वर्ड के कम अल्फाज यूज शुनो आगे के दा प्रॉपर फोरम दे करो शो नो लिहाजा मुंगा उस पेशावर हाई कोर्ट सर रुजू का और लेट्स होप फॉर द बेस्ट इंशाल्लाह इन इम्कानदार के तारीखों में मुन्ना नो लगे दो और जुमेरात पर पैबान सुनवाई दा और इंशाल्लाह डिवीजन बेंच पर पदे बाद फुल वर्डिक्ट वर्के बेंच सर जोड़ शवे दे या बजूड़ीगी सपतश्ता सोक बदा केस और नोटिस जारी शवे दी जनाब दा हाई कोर्ट द रूल्स मुताबिक 24 घंटे उड़ान दे बिया दे के बेंच पर पदे देशी न लिहाजा जुमेरात बुध पर वज मुंगा लगी कम बेंच पर दे सुनवाई कई सबा पता लगी आगी और कम दे के फरीकैन दी अवी ना हम से जवाब गुस्तले शवे दे आगा बजी चूंकि दा केस प्रमोशन के लगे दे लिहाजा जुमेरात पर वजवा पदे बाने सुनवाई कीगी और एस पर रूल्स चेकम नोटिस रिस्पोंडेंट्स तक बिल दी या दई तक ईमेल दा हाई कोर्ट दा तरफ कीगी आगा चूंकि मुंगा दा केस जमा करे देनो द स्कैन यो काफी ऑटोमेटिकली इलेक्शन कमीशन तम लाड़ा और सूबाई वफाकी हुकूमतों तो ममलाड़ा और सर तक खबर कवे लगे ची सुप्रीम कोर्ट पर वर्डिक के मुंतविल शिव दा तो कंसर्न दगता रजू के तासो पदा का पिटीशन के दागे हवाला वर्कड़े दा लगा आगम बेस जोड़ करे दे दागे नपस हाई कोर्ट तले है यकीनन जी दागे मुंगा वाकेदा अटेस्टेड कॉपी लगूली दी और मुंगा आगा दी दुनिया जोड़ करे और ददी पिटीशन ईसा जोड़ा रहा नो सर चिकम दे वक्त के सुप्रीम कोर्ट के मसला रवाना दा उमदा के केस हवाले सरा चे दा 2-3 दे को 4-3 दे कचरे खुदा मका आगा केस माने दे असर प्रूजी और आगा केस या आगा फैसला बखपल जे न पाती कीगी नो ब्या वो ऑटोमेटिकली दगा पिटीशन होम डैमेज कीगी नो दा आगे केस हवाला वर्कुल ता तो गणे चे दायो वाइज मूव दे मोहम्मद भाई जे दायो दे बजगाना अप्रोच की दखल को चे आगा दा 4-3 फैसला गणी गोरा आगा नोट्स द जजमेंट ईसा नशी की रे जजमेंट पर आइन के पर कानून के डिस्कशन वे दे जजमेंट बसता हुई जजमेंट डिफाइन शवे दे द जजमेंट पर बेस बानी बिया तोहिनी अदालत की ओमागा जजान फर्दर क्लेरिफाई कर लिहाजा दा खबर कोल चे दा 4-3 फैसला दा या
د 9 کسانو بنچو هغه شیزونه شاته پاتې شوي دي هغه یو اورډینری مین دا خبره کولی شي خو د الله نه پوه سړی بالکل دا خبره به نه کوي ولې چې په ججمنټ باندې کم سیګنیټري دي کم سیګنیچر شوي دي د کومو ججانو شوي دي صحیح ده کې دوه ججانو یو ډایسنټینګ نوټ شته هغه ډایسنټینګ نوټ د مین ججمنټ ایسا نشي جوړېدی بلکې ججمنټ هغه وي چې کوم په میجارټي باندې راشي لہذا د میجارټي ججمنټ چې کوم دی نو د هغې یقینا به هغه بایندینګ دی د آرټیکل 189 پرانا کې آئین پاکستان کې په هائی کورټ باندې لہذا دا موږ لپاره یو بهترین موقع ده چې موږ اوس هغه په پېښور هائی کورټ کې موږ په دې پیټیشن کې باقاعده هغه اټیچ کړی دی او هغه مونږه بینیفټس هم کلیم کړی دي ول چې هغه بایندینګ هي نو شاه فیصل صاحب دا 4-3 والا خبره خو یو عام شهري نه کوي دا خو د سپریم کورټ یو جج کوي کوم چې د اسلام آباد هائی کورټ چیف جسټس پاتې شوی دی او دا هغه چې کا تفصیلی فیصله نو هغه دا ذکر وکړي چې دا خو په 4-3 باندې ریجیکټ شوی دی دا اډو کیس مخه تتلی نشي نو دا خبره کومه لکه یو عام کس تاسو ته قانوندان یې تاسو په دې باندې خپويږئ نو اطر من الله صاحب دا خبره کوي چې دا خو د 4-3 فیصله دا د 2-3 فیصله نه ده نو صرف د قیامت چې دا پټیشن کو خدای مکا یو ورس کیس سيناریو مونږ ګورو او هغه فیصله متاثر کیږي نو به اتوماتیکلی دغه پټیشن هم متاثر کیږي محمد فهیم صاحب لیگل اپروچ والا جج دا کیس اوري او لیگل اپروچ سره د دې کیس فیصله کوي نو یقینا د چې کومه انعام لیز دا تاسو ته څنګه ښکارا شو چې یو جج لاړ هغه په پارلیمان کې کېناسته یا یو جج کینی او د سیاسي اثر رسوخ لاندې خپل فیصله کوي نو دا اپروچ کله ګوره په پاس کې هم تاسو کتلی دي چې د عدالتونو نظریه ضرورت راوچته شوې ده هغه نظریه ضرورت یا په 109 کې بټو صاحب ته سزا موت شوې ده نو ته ما ته دا وایي هغه ما ورسره ججانو کړیو کنه خو نن چې هغه ججانو ته هغه ججمنټونه موږ ایز پریسیډنټ کیږو نو هغه موږ په مخ واپس راوړي نو لکه جج لازمي نه ده چې جج یو خبر وکړي نو بس هغه حل فکول دی هغه په سماغه خبره ده هغه خبره هغه د قرآن ته کې نه وي هغه کې هغه په غلط هم کې دی چې یقینا چې هغه د هغه الفاظ چې هغه د قانون او د قانون د دایرې نه باري هغه ته ججمنټ پر انکیورم لفظ استعماليږي نو دا ججمنټ پر انکیورم بمونګه ایز ا پریسیډنټ نشو شو کوله او هغه د پریسیډنټ حیثیت لري خو سر کوم نن یو جواب هم جمع شو ولې چې دا خبر هغه سره لینک تا زه ولغون ته دا هغه تاسو هم تاسو نه وکما چې الیکشن کمیشن خپل جواب جمع کړی د سپریم کورټ کې او دا ورته وی چې جی ما سره خو اوس اس قسمه اختیار نشتا تاسو دغه شیډول جاری کړو ما ته خو حکومت فند نه دی راکړی نو آیا دا ار یو کار به اوس سپریم کورټ په خپله کوي لکه د الیکشن کمیشن کار به هم سپریم کورټ کوي ولې چې دغه اجلاس چې کوم شوی اوس الیکشن کمیشن کوي دا ذکر وکړه چې اوس شیډول الیکشن سپریم کورټ ورکړی دی نو انتخابات ته مغویو کی موږ د ار یو شیز بیا اویلیبل کی محمد وحیم صاحب عرض دا دی چې آرټیکل 6 هم شته په دې آئین کې او آرټیکل 204 هم شته د دې چې کوم دا د غلیدو د غلاره د په دې دوه آرټیکلو کې کلیر کې دی شي ګوره دا آرټیکل 204 همدغه وایي چې کله یو ججمنټ راشي دا ججمنټ امپلیمنټیشن پاور عدالت سره شتم او که داغه نه څوک ډیوییشن کوي نو هغه د کنټمپټ دغه باعث جوړیږي بل دا جوډیشل کنټمپټ هم دی د کنټمپټ اف کورټ آرډیننس 2004 لاندې سیکشن 11 لاندې نو ارز دا دی چې بل دی چې د آئین مختلف شیکونه چې کوم دی هغه بای پاس کیږي لہذا دا هائی ریزن هم کریټ کوي چې په آرټیکل 5 کې ډیسکس شوی دی او په آرټیکل 6 کې داغه پنیشمنت هم موجود دی نو د دانا سیزونو په وایلیشن صاحب اخیری ځل آرټیکل 6 پچا لګیدلو پاکستان په تاریخ کې آرټیکل 6 اخیری ځل باندې د مشرف سے په کیس کې تاسو وکړه صحیح دا هغه خبره چې فرض کې لګای وي سو کوي کې با پروسیکیوټر سو کوي هغه کې با یقینا اوس سره پروسیکیوټر صوبای مرکزی حکومت یا مرکزی حکومت بچا دی آیا هغه باغه پروسیکیوشن او کې کو نه کی اخو بیا دا خبره نو مطلب نه دی لګیدل کنه آرټیکل 6 تا یو یاره شته دا هغه خو لګیدل هغه سند دا مې ویل چې کوم 13 کال په 9 اپریل باندې شویو
او بیا هغه کې سپریم کورټ فیصله هم رااله چې کوم سوري صاحب ناستو الته کې قاسم سوري صاحب هغه آئین مات کړی دی او آئین خلاف تلو هغه اسمبلی ماته کړی وه دا ټیک نه وه نو الته آرټیکل 6 نه دی لګېدلی چې هغه پوره اسمبلی ماته کړه تاسو ګڼئ چې دغه ځای کې آرټیکل 6 لګېدي شي چې دغه پوره معامله ده چې سپریم کورټ په خپل هم کلیر نه دی د هغوی چې ځان له تقسیم دي په هغې باندې جناب آرټیکل 6 اوس وخت سره به پریکټیکیبل نه وي فار د ریزن چې حکومت د هغی دی بالکل او یې کې پراسیکیوټر به د اټارنی جنرال وي یا نو بیا به پراسیکیوشن به هغه څنګه د خپل ځان خلاف به پراسیکیوشن کوي خو هغه پریکټیکیبل شي نه دی خو دا آرټیکل 204 شو یا کنټمپټ اف کورټ آرډیننس 2004 لاندې سیکشن 11 شو یا سیکشن 2-3 شو دغه شو نو هغه کنټمپټ خو بالکل پاور شته دی اوس وخت سره سپریم کورټ سره او چې کوم ته هم د دې ججمنټ مخې ته راځي نو هغه د کنټمپټ اف کورټ لاندې که سزا شو نو اتوماتیکلی هغه د سیټ نه فارغېدی شي. شهباز صاحب همدغه زما سوال و چې کم دی وخت کې خبر روانه ده هغه دا ده چې ټولو نه د خطر چې د هغه وزیر اعظم ته ده که هغه دغه فنډ نه ورکوي نو د هغه خلاف کنټمپټ اف کورټ کیدی شي او هغه نااهله کیدی شي چې هغه دا کار نه دی کړی تاسو ټیک ته یو پارټۍ سره یې خو لږ راته یو قانوني ماهر په طور که لږ ویلی شی لږ هم کلیر کړی چې کوم موو دی وخت کې حکومت کوي لګیا ده چې هغوی پیسو دپاره هم هره خبره پارلمان ته وړي او پارلمان کې هغوی هلته بل پیش کړ چې دغه 21 روپۍ دي دا مونږ ری اپروپریشن کوو دې خوا نه راړو هلته راړو آیا وزیر اعظم ځان د کنټمپټ اف کورټ نه بچ کولو کوشش کوي لګیا دی او هغه ته پته ده چې کنټمپټ اف کورټ کوي لګیا دی بالکل جی په دې باندې خو هر شعور انسان پوهېږي چې دا هم کنټمپټ دی خو اوس وخت سره د دې عجیبه سټریټیجي دا ده چې 13 هفته کې پېښور های کورټ کې د الیکشن کمیشن سټیټمنټ دا و چې نه چې مونږ الیکشن ضمني الیکشن کولو ته ریډي او مونږ ته موقع راکړئ او دا مونږ خامخا کوو په هر صورت یې کوو نو یو خوا دی د 129 د قومي اسمبلۍ د حلقو الیکشن ته دی سره فنډ هم شته هغې کې دی سره څه قسمه دغه هم نشته او بل خوا دی د صوبایي د الیکشن نه زغلي نو ګورئ چې دا هر انسان په دې پوهې دی چې دا د دی د ازغلېدل د دې وجې نه دی چې ګینې په ملک کې معاشي حالات خراب دي یا ګینې ملک کې دهشتګردي ده بدامني ده بلکې ووټ د دی سره نشته د عوام دی نه غواړي لهذا د دی غټ د ځغلېدو وجه دا ده. اخرنی سوال سر ولې چې دا کیس انتهایی نوعیت کیس دی یو عام کیس نه دی چې هغه باندې بیا تخون رواني څومره زر مونږ تمه کولی شو چې پېښور های کورټ به دې حوالې سره څه ریلیف ورکړي یا څه فیصله مخې ته راتللی شي چې تاسو ذکر وکړه چې نن پټیشن جمع شو او ودین 2 ډیز دا هم لګېده نو دا یو پازیټیو سټیپ دی چې ډېر ټایم به دې کې نه لګي خو څومره تاسو ګڼئ چې دې باندې فیصله مخې ته راتلی شي این امکان دا دی چې انشاءالله که ودین 90 ډیز نشي میاشت نیمه لیټ هم شي خو این امکان دا دی چې زر به ځکه لګي او زر به دا کې ولې چې دا د آئین مینډیټ دی نو چې آئینی مینډیټ شو نو آئین کې خو انټرپریټیشن د آئین نه خلاف عدالتونه نشي ورکولی که نه څنګه چې سپریم کورټ انټرپریټیشن وکړو او د هغه انټرپریټیشن په رڼا کې به انشاءالله این امکان دی چې های کورټ په زموږ حق کې فیصله وکړي او زر تر زره به وکړي. صحیح اسې دا خو دنه مخکې اخرنی سوالو خو تاسو ته یاد شي د دغې عدالتونو پرویز مشرف صاحب لا پوره اختیار ورکړی و چې ته فرد واحد او آئین کې ترمیم وکړه مونږ به هغې توثیق کوو نو ضروري نه ده چې عدالت هره فیصله د آئین مطابق هم وي لارې هغوی والا را پیدا کوي صحیح دا خو منې که نه خبره داسې ده جی هغه وخت لري نه دا خو منې که نه نه دا خو منې که نه الیاس شهباز صاحب چې بیا لاره راوباسي عدالت چې هغه څه هم کار هم کوي که آئیني وي او که لاره را پیدا کړي نو دی به بیا په دې عوامو کې ژوند نه تېروي په دې وکیلانو کې ګوره اوس خو عوام باشعور شوي دي هغه وخت نه دی بل وکیلان دي رول اف لا ده بار کونسلز دي بار اسوسییشنز دي هغه تخکاری نو اوس هغه د نظریې ضرورت وخت نه دی پاتې صحیح ډېره شکریه شهباز الیاس صاحب او څنګه یې ذکر وکړه چې عدالت به هم دغه تمه ده او همدغه ښکاري هم چې به د آئین مطابق فیصله کوي ولې چې آئین همدغه وایي چې 90 ډیز 90 ورځو کې اوس ممکنه نه ده خو چې زر تر زره وشي دا نه چې 90 ورځې تېرې شي بیا پسې 900 ورځې نورې تېرې شي داسې نه ده 90 ورځې تېرې دي نو چې څومره زر دې وخت کې شیډول مخې ته راشي الیکشن وشي الریډي اخرنی 4 میاشتې شروع دي دغې د صوبایي قومي اسمبلی او د باقي 2 صوبایي اسمبلیانو اخري ټایم هم شروع دی لاست 120 ډیز د هغوی شروع شو 4 میاشتې شروع دي اوس به هېڅ قسمه ضمني انتخاب هم نه کېږي دغه د مونږ آئین او دغه الیکشن ایکټ هم وایي لګیا دی خو بهرحال خیبر پښتونخوا
हुकूमत से प्लान लरी इलेक्शन बा कई या ना और तागुई से एतराज़ात थी एवढे शंद में न पस ताज़ा प्रोग्राम की योजल बिया हर कले वायु और नन यो बल गट खबर मखतदार आगे ची यो मुंतखब वज़ीर आज़म द अदालत लखवा ना अहला गर्जेद और अगैदा सौकेना लरिक नन ना तकरीबन 2 काला अवल द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साथ लरुन के यूसुफ रजा गिलानी साहब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के 2011 के अगुई ना अहला गर्जोल शिव्यू और आगे नपस उस द आज़ाद कश्मीर वज़ीर आज़म राना तनवीर इलियास साहब चदे अगर ना अहला गर्जेद दागुई चकम बयान मख तरागल अदालत लखवा पागे बांधे हाई कोर्ट आज़ाद कश्मीर अगुई ना अहला गर्जोल पदे खबर को सीनियर सहाफ़ी और डॉन न्यूज़ से ताल्लुक थे आज़ाद कश्मीर ना तारिक नकाश साहब मौजूद थे। तारिक साहब बहुत शुक्रिया। थोड़ा सर हमें बताइएगा वो बयान तो चल रहा है जो कोर्ट की प्रोसीडिंग है फैसला है उसमें भी नजर आ रहा है, लेकिन क्या इतनी बड़ी नौयत का मामला था कि उनको नाअहल कर दिया गया? ये वैसे हैरत हो रही है क्योंकि आज़ाद कश्मीर में बहुत रवादारी का कल्चर है और यहाँ अनलाइक पाकिस्तान सियासी जो जमातें हैं, सियासी कायदीन हैं, उन्होंने जो सियासी इख्तलाफात को कभी जाती इख्तलाफात में तब्दील नहीं किया, कभी एक दूसरे के खिलाफ पर्सनल नहीं हुए और ये जो माहौल है ये पूरे जो है सिस्टम में प्रिवेल करता है। तो उसको अगर देखा जाए, उस तनाज़ुर में अगर देखा जाए तो वो हैरत होती है कि ये इतना सख्त फैसला जो है कोर्ट ने कैसे कर दिया। और फिर अमूमी तौर पे देखा गया है जब जो है लोग अदालतों से माफी मांग लेते हैं, गैर मशरूत माफी तलब कर लेते हैं, तो कोर्ट्स जो है वो नरमी का रवैया अख्तियार करती हैं और माफ कर देती हैं। मैं खुद एक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भुगत चुका हूँ और मुझे भी अनकंडीशनल माफी मांगनी पड़ी थी और मुझे माफ कर दिया गया था। तो बावर ये किया जा रहा था कि जब वज़ीर आज़म साहब ने ये कहा कि मैं कंटेस्ट नहीं करता, मैं अपने आप को कोर्ट की मर्जी पे प्लेस करता हूँ और जो है मैं माफी मांगता हूँ, तो उसके बाद बावर ये किया जा रहा था कि कोर्ट जो है वो उन्हें उनकी माफी को कबूल कर लेगी। लेकिन 1.5 घंटे के बाद जब वज़ीर आज़म वहाँ गए दोबारा कोर्ट रूम में, तो उन्हें जो है कोई चार्जशीट फ्रेम नहीं की गई क्योंकि इसमें कानूनी माहिरीन ये बताते हैं कि अगर तो आपकी माफी एक्सेप्ट हो जाए तो केस खत्म हो जाता है, लेकिन अगर आपकी माफी एक्सेप्ट ना हो तो फिर आपको शो काज नोटिस सर्व किया जाता है। लेकिन वहाँ शो काज नोटिस तो सर्व नहीं हुआ, एक डिसीजन अनाउंस किया गया जिसके तहत उन्हें वो राइजिंग ऑफ द कोर्ट तक जो है वो सजा दी गई और मुझे नाअहल कर दिया गया, अपनी उनकी सीट से फारिग कर दिया गया और इसी तरह वज़ीर आज़म बनने से भी वो नाअहल हो। सर जो साबिक वज़ीर आज़म साहब थे उनकी पेशी सुप्रीम कोर्ट में भी थी, उसके बाद वहां पे क्या आया? वो जी उनकी सुप्रीम कोर्ट में ने भी जी उनके सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस दिया था इसी इन्हीं इल्जामात के तहत और वहाँ पहले तो उनके वकला ने फिर एग्जम्पशन की दरख्वास्त मांगी थी और लेकिन बाद वज़ीर आज़म वहाँ पेश हो गए और उन्होंने वहाँ भी अपने उसी मौक़िफ़ का इयादा किया कि वो जो है वो माफ़ी मांगते हैं। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट की टोन है वो भी कुछ मुवाफिक नज़र नहीं आ रही थी। जो चीफ जस्टिस ने ओपन कोर्ट में जो रिमार्क्स दिए उसमें उन्होंने यही कहा कि आपने जो कुछ कहा है, जो मटीरियल हमारे सामने पेश हुआ है, और वहाँ भी एक मल्टीमीडिया स्क्रीन लगी हुई थी हाई कोर्ट की तरह, उन्होंने कहा जो मटीरियल हमारे सामने पेश हुआ है उसकी रूह से तो आपने तौहीन अदालत की है, लेकिन हम इस कार्रवाई को, इस मुद्दे पे कार्रवाई को 2 हफ्ते के लिए मुअख्खर करते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो अपने नोटिस पे कार्रवाई को 2 हफ्ते के लिए मुअख्खर कर दिया है। इस असरा में वज़ीर आज़म के वकला जो है, साबिक वज़ीर आज़म के वकला, वो अपील जो है वो करने की जो है वो तैयारी कर रहे थे और लेकिन अभी तो कोर्ट का टाइम खत्म हो गया, रमजान की वजह से कोर्ट जो है वो बंद हो गई है। तो मेरा ख्याल है अलग सुबह जो है वो उनकी अपील जो है वो दायर कर दी जाएगी और अर्जेंट बुनियादों पर शायद की समाप्त भी होगी। अच्छा तारिक साहब, थोड़ा सा इस फैसले के असरात पे अगर बात कर लें, मेरे ख्याल में ये अगर चेंज होते हैं वज़ीर आज़म, अपील में ज़ाहिर बात है बहुत लंबा प्रोसेस है, चलेगा, अभी टाइम लगेगा उसके अंदर भी। 2 सालों के अंदर तीसरा वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का आएगा, कितना असर, अगर चौथा वज़ीर आज़म आ जाएगा, बहुत जल्दी चेंज हो रहा है, कितना असर पड़ेगा वहाँ पे जो कामकाज हो रहे हैं, वहाँ पे जो सारे उमूर देखे जा रहे हैं?
जी देखिए कि फिर कंटिन्यूटी डिस्टर्ब हो जाती है। नया वज़ीर आज़म आएगा, नई टीम बनाएगा, ऑब्वियसली पोर्टफोलियो चेंज हो जाएंगे वुज़रा के, और जो है वो दोबारा से नए सिरे से काम शुरू होगा। एक कंटिन्यूटी डिस्टर्ब हो जाती है, काम डिस्टर्ब हो जाते हैं। ये अगर तो इनको रिलीफ नहीं मिलता वज़ीर आज़म को कल सुप्रीम कोर्ट से, तो फिर तो ये तीसरा वज़ीर आज़म आएगा एक 2 साल के कलील मुद्दत में। इसी हुकूमत का 2021 में इंतखाब हुए थे जी। और पहले वज़ीर आज़म क़य्यूम नियाज़ी थे, जिन्हें पार्टी ने खुद जो है उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस बनाया था, और दूसरे तनवीर इलियास साहब थे। जो एज ऑफ टुडे अभी जो आइन जो है हमारा आज़ाद कश्मीर का जो आइन है वो ये कहता है कि अगर वज़ीर आज़म साहब की वफात हो जाए या वो रुकन असम्बली के तौर पे नाअहल हो जाएं, तो उसमें जो है जो मोस्ट सीनियर मिनिस्टर फॉर द टाइम बीइंग जो है उसको प्रेसिडेंट कॉल अपॉन करेंगे और उन्हें कहेंगे कि वो निज़ाम हुकूमत चलाएं, तावक्तिया के नए वज़ीर आज़म के इंतखाब नहीं होता। लेकिन अभी जो है इस हवाले से भी अभी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। शायद सदर साहब ये देख रहे हैं कि कल जो है सुप्रीम कोर्ट में ऊँट किस करवट बैठता है। कल की सुप्रीम कोर्ट के मूड से, टोन से, उनके फैसले से ही अंदाजा हो जाएगा कि क्या तनवीर इलियास साहब कंटिन्यू करेंगे या हम एक तीसरे वज़ीर आज़म का इंतखाब करें। और सर इसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि अगर देखा जाए तो पिछले तकरीबन 2-3 साल के अंदर उन्हें काफ़ी रिलीफ मिला है अदालतों से, और उन्हीं के मुंतखब वज़ीर आज़म को नाअहल करना एक धचका समझते हैं पॉलिटिकली इस पार्टी के लिए? जी असल में जो पाकिस्तान की अदलिया का और हमारी अदलिया का आपको मालूम होगा कि आपस में कोई संबंध नहीं है। हमारी अदालतें जो है वो पाकिस्तान की अदालतों से उनका कोई इंस्टीट्यूशनल लिंकेज नहीं है। बिल्कुल। हमारी अपनी सुप्रीम कोर्ट है, हमारी अपनी हाई कोर्ट है, अपना आईन है, और यहाँ जो है वो उस तरह की सूरत हाल भी कभी नहीं है जो पाकिस्तान में इस वक्त एक लड़ाई एक सियासी मैदान में लड़ी जा रही है, एक लड़ाई अदालती महाज पे लड़ी जा रही है। उस तरह की सूरत हाल यहाँ नहीं थी। अभी ऐवान में तो पीटीआई को अक्सरियत है। अगर नया वज़ीर आज़म मुंतखब करना ही पड़ता है तो वो भी पीटीआई का ही होगा, और उसमें मुझे लगता है कि इमरान खान साहब ने अराकीन असेंबली को शायद उसको तो तलब भी कर लिया है, जो इतलात हैं हमारे पास, तो उसमें वो फैसला कर लेंगे। लेकिन अभी तक उनकी जो उम्मीदें हैं सबकी वो सुप्रीम कोर्ट पे हैं कि शायद सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ मिल जाए। और सर जो आप बता रहे हैं कि दूसरा वज़ीर आज़म अगर आता है तो पीटीआई का ही आएगा, इस वक्त हाउस में क्या सूरत हाल है? बहुत ही बड़ी मेजॉरिटी है पीटीआई के पास, या आपको लगता है कि नैरो मार्जिन है और पार्टियां जो हैं वो अपने के लिए कुछ ना कुछ रास्ता निकाल सकती हैं? देखिए 53 का ऐवान है 53 का, और इसमें जो 12 लोग हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और 7 लोग हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, 19, और एक जो है वो जम्मू कश्मीर पार्टी हैं। 20 लोग हैं अपोजिशन में इस वक्त, और बाकी लोग जो हैं वो 33 वो रूलिंग पार्टी के साथ हैं। उसमें तो बहुत बड़ा मार्जिन तो नहीं है, लेकिन आपको पता है कि हमारे यहाँ रातों रात जो है पार्टियां चेंज हो जाती हैं, और यहाँ अभी फ्लोर क्रॉसिंग का कानून भी नहीं है। लेकिन जिस तरह पाकिस्तान में पीटीआई ने अपनी मकबूलियत को बरकरार रखा है, उसमें मुझे नहीं लगता कि लोग जो है वो लॉयल्टीज को स्विच करेंगे। क्योंकि देखिए हमारे यहाँ 12 अराकीन असेंबली पाकिस्तान से मुंतखब होकर आते हैं जी। और उसमें एक जो सिंध से हैं वो पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, और इसी तरह पिंडी से एक नून लीग से ताल्लुक है। बाकी सब पीटीआई के लोग हैं। आपके खैबर पख्तूनख्वा से भी जो अब्दुल माजिद खान है उनका भी पीटीआई से ताल्लुक है। तो ये लोग जो है ये रिस्क नहीं लेंगे मौजूदा सूरत हाल में लॉयल्टी स्विच करने का। खान साहब के फैसले के बगैर जो है वो कोई फैसला करने का रिस्क नहीं लेंगे। इसी तरह जो आज़ाद कश्मीर के अंदर से जो लोग इलेक्ट हुए हैं उनके पास भी ऑप्शन कोई नहीं है कि वो अगर नून लीग में जाते हैं तो वहाँ पहले से उम्मीदवार बैठे हुए हैं तो उन्हें कोई टिकट मिलेगा। इसी तरह पीपल्स पार्टी में जाते हैं तो पीपल्स पार्टी के पास भी हर हल्के में उम्मीदवार मौजूद है, जो ऑब्वियसली अगले इलेक्शन में वो टिकट उन्हीं का होगा। तो लोगों के पास क्योंकि ऑप्शन नहीं है किसी और पार्टी में जाने का, तो इससे ये जाहिर होता है कि लोग अपनी पार्टी के साथ ही जुड़े रहेंगे और खान साहब के फैसले को ओन करेंगे। और सर ये जो अभी ये फैसला आया है, जिसका हमने जिक्र भी किया कुछ अर्सा पहले, हमारे सूबे से मुंतखब माजिद खान साहब के पास खजाना कलमदान है। उन्होंने कहा था कि बहुत ही बुरी हालत है हुकूमत की वहाँ पर फाइनेंशियली, और हमारे पास तनख्वाह देने के पैसे भी नहीं हैं। तो ये फैसला और फिर वो सूरत हाल, ये तमाम सूरत हाल आज़ाद कश्मीर के हालात फिर क्या चल रहे हैं? देखिए माली सूरत हाल तो आज़ाद कश्मीर की वाकई दिगरगू है, और
हुकूमत का ये कहना है कि फाइनेंशियल कट्स हम पे इस्लामाबाद में जब से पीडीएम की हुकूमत आई है हम पे जो है बजट में कट्स बहुत लगाए गए हैं, लेकिन अभी तक जो है वो कोई तनख्वाहें और पेंशन में रोक नहीं आई। और ये बात तनवीर इलियास साहब ने उसमें भी कही थी जिसकी बुनियाद पे उन्हें तौहीन अदालत के इल्जाम के तहत घर जाना पड़ा है। उसमें उन्होंने यही कहा था कि हमारे पास ये प्रॉब्लम, लेकिन अभी तक हमने जो है किसी की ना तनख्वाह रोकी है और ना किसी की पेंशन रोकी है, लेकिन अगर हालात ऐसे ही रहे तो खराबी बहुत ज्यादा हो सकती है। जब हुकूमत चेंज हो जाएगी तो मैंने पहले कहा कि कंटिन्यूटी डिस्टर्ब हो जाती है, सिस्टम को दोबारा असेंबल होने में और अपनी रूटीन के मुताबिक काम करने में कुछ टाइम तो लगता है। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक नकाश साहब, सीनियर सहाफ़ी डॉन न्यूज़ आज़ाद कश्मीर और सिंगा जिक्र कचे यो गट धचका बवी बोले दगा हुकूमत कम 2021 लाई दबा द्रम वज़ीर आज़म शीक राना तनवीर इलियास सेप्ता सुप्रीम कोर्ट से किस्म रिलीफ वर नक दाब द्रम वज़ीर आज़म शी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वदा ऑर्डर गट नुकसान हम दे दुमरा जर वज़ीर आज़म बदलीगी और बहरहाल नाअहल अगर से दल आगू चके में खबर इकड़े वे अमंग नशु बोले कि मोहम्मद अला तरवाड़ी डेर सख्त खबर आगू इकड़े वे और लगुनते के दागू दे खबर हवाले सर हम लग सोच आगू तम पकारो ये बड़ा शन दमाग लो। प्रोग्राम की योजल ब्या हर कले वायु निगरान काबीने इजलास पर ओशो और दे हवाले सरा नन सूबाई वजीर इत्तला तर्जुमान द खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बैरिस्टर फेरोज जमाल आखेल से ब्रीफिंग होमवर्क डेरे खबर अगवी ओम कड़े खुस सवालू नपातिशु और मगे दपारा अगवी दे वक्त मुंग सरा टेलीफोन दलारे मौजूद हम दी सर डेरा शुक्रिया तासो मुंगला टाइम राग बैरिस्टर साहब यो खबर खुदा चिकम तासो उकड़ा चे कम पंजाब के दुम नजर इंतखाबात की पागे बांधे तहफुजाती और खैबर पख्तूनख्वा हुई चे मुंगता 8 अक्टूबर बांधे इंतखाबात उशी दुमरा लरे डेट सर सो वजह की दीशी ची मुंगा दुमरा जर इंतखाबात दपारा तैयार नहीं हो। अस्सलाम वालेकुम जी डेरा मनना तासो मौके दगा को अगा मुके चिकम पर कैबिनेट के डिसीजन दगा शेव अगा पता से दे चीज तासो आगे लगा मा वजात वक्तियों को कि जमुंगा वड़ी सूबे दी जी जी के पी के शो या बलूचिस्तान सो दगा शो नो मुंगम तपोस पकार दे जमुंगम जमुंगम से दगा पकार दे केटेकर मुंगा दल सेटअप यू तो मुंगा रिप्रेजेंटेशन दे देवा के द बली सूबे में मुंगा रिप्रेजेंटेशन को और सच इस खबर जमुंगा सूबे पर हक की हुई स खबर जमुंगा उलूस पर हक की हुई स दागे द बेहतरी द पारी नो दा जमुंगा फर्ज जोड़ी की ची मुंगा अगर उचता को और मुंगा एवान नो तो और सो ची दा जमुंगा रिजर्वेशंस दी उस दा सो कोई जी को पंजाब के मिसाल दे जो इलेक्शन शो अब पंजाब के चिकम दे नो दगा शो जी जी पंजाब के इलेक्शन शो नो आगे दा असरात ता सो कोरी चिताब पमु बांधे पक्कम तरीका बांधे दादल तरासी नो आगल त जिसो मिसाल दे हर पार्टी के इलेक्शन उगटी हर पार्टी के समूशी नो दागे इन्फ्लुएंस चिकम दे नो आगा बदे वडू सूबो बांधे पेयूसी सही नेशनल असेंबली ता सो कोरे द टोलो सूबो ता सो सिटुना रागुन के नो द पंजाब बराबरी की तो जिस कम सूबा की अगर द प्रोविंशियल असेंबली के कम एमपी गान जोड़ शी अगर ब इन्फ्लुएंस कई द अगर जी मिसाल दादे द नेशनल असेंबली और द प्रोविंशियल असेंबली जी कम इलेक्शन न उशी तो दा ब इन्फ्लुएंस की पनोर सूबो बाने जे पंजाब तो नगटा सूबा द पाई के दा रिजल्ट रालो जी तो मुंग बसंग फ्री एंड फेयर इलेक्शन बदे नोर सूबो के वर्को दा नोर तरीको बांधे बकौ लगंदा ये नी तो कॉमन सेंस खबर अदा नो मुंगा रोल दाड़े जे मुंगा खबर हाईलाइट को मिनक कोले जारी कोले जो और यो खबर हाईलाइट कोले जो जिता जमुंगा दा ताफुजा जी तो दाम कोरे उसो कतलो तैयार हुई और सद जिक्र करो दे कि दना चकम द सूबे फाइनेंशियल हालात थी ता जिक्र कुछ ता पेट्रोल वर्कोलो और तनख्वाह वर्कोलो हम पैसे न बराबरीगी और यो दरखास्त गालबन चकम शेवे वो फाइनेंस डिपार्टमेंट अगम रिजेक्ट कर चिमुंगा दा वर्कूट अख्तर नमक के एडवांस तनख्वाह नशु वर्कोले न सर दे फेडरल गवर्नमेंट से खबर है जे दम मिलता बकाया जाती से 300 अरब रुपए दी चाहो मुंगला वापस राखी काना बिल्कुल जमुंगा चीफ मिनिस्टर से और जमुंगा फाइनेंस मिनिस्टर से बदे खतुनो लिकलो बाने स्टडी शो यानी सोना खतुना मुंगा दे फेडरल गवर्नमेंट तले गली दी आगे दखलो मसलो न सीधे मिसाल दे न्यूज़गारी की अर्थ सीधे नो तक मुंगा लका हर फोरम माते लगी आयु
چې زمونږ د وخت کې صوبو کې چې مونږ مثال د راغلی یو نو خزانه مکمل طور باندې خالی شوي دي. نو اول خو د دې تاسو مو کړی شي کنه چې د اربونه خربونه روپۍ چې دا راغلي دي نو هغه تاسو خو لاړې یا خو چې د ډیم جوړ شوی چې د پروجیکټ جوړ شوی د بل څه شوی نو دا سره وایي چې په دې پیسې دا ولګي دي نو هغه دا پیسې لاړې نو کوم خو لاړې پیسې نشته اربونه راغلي دي او پیسې نه دي لګېدلې او شته نه د تنخواه پیسې نشته د پټرول پیسې نشته د خلکو دغه پیسې نشته د اختر په سر را لوګو پریشان چې دا فدرال کې کوم دا پیسې کدي چې راشي دا تنخواهګانې ورکو او چې کومې دلته تاسو زه مثال درکم بل ورځ زما په خپل ډپارټمنټ کې د خطیبان یعنی په 50 خطیبان دي روزه په غوړه تاسو دا خبره کوم لګیا نو چې هغه ټول رالو د میاں نثار کول کاغا خیر سے په قیادت کې دا ټول خطیبانو هغه یو ورکه په جنا شو هغه وی دي ما په اکاونټ کې 26 روپۍ پرتی دي دکاندار مال قرض درا کوي خلکو نه ما قرضونه واغستل څه چلو کوم و میاشتې شوي دي کوم پک میاشتې مال تنخواه درا کړي بالکل نو ما سیکرټری صاحب ته وای ما په تورزو کې دنه ما د ډپارټمنټ د کوم طرف ته چې دا تنخواهګان درا وباسي ظلم دی سر ظلم ما نه هر ځای هغه تنخواهګان مې د نن کلیر کې ته پزوس خزانو غریبانه نو بیسر صاحب دا خبره چې کله پی ټی آی کولا نو ټولو به دا سیاست کوي چې پی ډی ایم زمونږ پیسې ساري کړي دي فیډرل ګورنمنٹ 300 ارب روپۍ ساري دي او زمونږ صوبه نه چلیږي مونږ تقریبا 90% د وفاق باندې انحصار کوو نن تاسو د عمره پی ټی آی والا خبره کوي لګیا چې زمونږ پیسې هغوی ساري کړي دي نو بیا خو د صوبې سره وفاق زیاتې کوي لګیا پولیټیکل پارټي خبره خو بیا پاتې نه شوه سره دا خو صحیح خبرې دي کړو دا چې دا دغه چې کوم دي دا پیسې چې کومې راغلي دي او چې کوم دا یوټیلایز شوي دي د هغې اکاونټیبلټي پکار ده چې دا پیسې چې کومې دې ته راغلي وي دا خو اوس مثال دا دی د دې میاشتو دا مسله جوړه شوې ده اپریل 2022 نه خو دا زړې پیسې چې کومې دې سره اوس ګوري یو د کله د دغه حکومت چې څو د مثال د این سي او چې کله دا دغه امیر حکومت دې ته مثال د ورکولو نو تھرو فارورډ وته وی نو هغه 3 کاله به مثال د ستا پروجیکټونه به مخکې کمپلیټ کیږي او جی دای چې کوم د 15 سال مخکې تھرو فارورډ کړي د 15 کاله حکومتونه پاوډ کړي دي پیسې راغلي دي پیسې په کیسیوالي جوړ کړي د سپکه لګي دغه کړي د مثال ده او پیسې خو دې خوشوي دي پیسې غوي شوي دي او 15 کاله به دا روان حکومتونه به دا بوختاوي دا موږ بیسر صاحب دا کوم پروجیکټ چې 15 سال چې پی ان ډی رولز خو 15 سال پورې پروجیکټ پری دینا یا یو کالی یا دریم یا و کالی دا د دې پروګوک لشي کنه چې دا د څنګه کړی دي دل زموږ د صوبه په دې حال ولې شو دا پکار نه چې د دې پروګو شي نو دا وسر تاسو کوي کنه سر فیکټ خبره کوم از ا فیکټ دي تاسو به سر پروګ کوي کنه سر نو موږ سر لګیایو کنه چې موږ کار شروع کو نو موږ ته وایي چې دا مثال دی تاسو وایي د ګران د دانې چې کوی نو نن مې ورته ووایي جی نن مې ورته ووایي ما زموږ د پلان نیکونو وینه په دې جړلو کې پرته ده د صوبې اول به خدای ته جواب ورکړو بیا به نور مخکې موږ جوابونه ورکړو سر الله ته جواب ورکړي څنګه چې دی سلیکټډ وو همدا کشان موږ سلیکټډ سر یو خواته هو ټیک دا پولیټیکل د الیکشن لپاره اوس په الیکټډ خلک راولو الیکټډ صفا سوترا او ماحول کو ته جوړو د نه کاله په سلیکشن باندې وخوړه موږ لګي دوه میاشتې زنات په سلیکشن باندې او بیسر صاحب کچره انتخابات کې دنه پی ټی آی ګټي تاسو باغم بیا ایکسپټ کوي لکه خلکو ووټ ورکنو ام ټیک تا او پی ټی آی بیلی ام ټیک وی فری او فیر ګور سر فری فیر امپارشل لیول پلیینګ فیلډ بولا ورکه لیول پلیینګ فیلډ چې تم مارور تم وې چې یاره بالکل لیول پلیینګ فیلډ ده هر پارټي اوس دی وخت کې چې دا نو په لیول پلیینګ فیلډ ولاړه ده صحیح خاص یو بل خبره تاسو کوم خبره کوي سر تاسو هر څو کوکټ الیکشن زموږ په سر سترګو صحیح تاسو سره کوم خبره کوي ټیک ته صوبې پیسې دي صوبې فند لګېدلې دي او دا ادایګي به مونږ کوو زمونږ د پیسو نه به دا پیمنټ کیږي چې څومره هم قرضه ده یا څه حساب هم دی خو زمونږ چې کوم ادارې دي کاغه انټي کرپشن اسټابلیشمنټ دی کاغه نیب دی کاغه اف آی ای دی هغه خو پولیټیکل پارټو نه بهر دي کنه هغوی ولې دا کاروایی نه کوي د نگران ګورنمنټ اختیار بني خو د هغوی اختیار خو شته کنه نیب خو چا نه دي ایثار کړی اف آی ای چا نه دي ایثار کړی انټي کرپشن اسټابلیشمنټ چا نه دي ایثار کړی ادې په خپله ولې کاروایی نه کوي پکار د چې زه خو دغه چې یو موږ خو چې زه راغلم دغه خبره کوم چې دا پکار دا ده چې صرف د دې تعین وکړی شي چې دا 2 بلین راغلي دي په اربونو خربونو پیسې صرف د مرج ایریا په د پاره چې کم فند راغلي دي د پیسو اډو حساب نو دا زموږ چې مرج ایریا کم شوی دي
نو په مارچ ایریا کې نو هغه پیسې کم خوالاړې لکه ته یعنی سړی تپوس نشي تپوس باندې کې ستام دا حق جوړي چې کم ټیکس پیئر ته به دا تپوس نه کې چې زما اربونه روپۍ چې راغلي دي نو اخر دا کم خوالاړې دا تپوس کول ګناه ده یعنی تاسو ماته دا وایي او ست تاسو به اوس ویل کېږي چې الیکشن کمیشن ته به هم لیټر لیکې چې لږ دا الیکشن زموږ ډیلے شي او دا د 8 اکتوبر باندې هی وشي مونږ سر نگران سیټ اپ چې کم دی مونږ مشورې نشو ورکولای چاته صحیح مونږ دانی شو ویل چې په دې تاریخ دی چې په دې زمونږ کار صرف دا دی to facilitate the election of Commission of Pakistan. ٹھیک شو هغه د گورنر کار دی د پریزیډنٹ کار دی د الیکشن کمیشن کار دی چې کوم تاریخ ورکی گورنر صاحب خط لیکلو الیکشن کمیشن ته په 24 تاریخ غالبا او په 27 باندې هغه نوټیفیکیشن کو الیکشن کمیشن چې په 8 اکتوبر باندې الیکشن دی مونږ دا کې ډیټ باوند یو صحیح مونږ هغه تاریخ ته موږ خپل چې کوم دی تیارې کوو او هغه ته چې کوم ډیټ ورکول دا هغه کار دی نه مونږ هغه پرنسپل شو په ډیټ باندې مونږ نه به تاسو کیږي چې مونږ به په دې تاریخ باندې الیکشن کوو هغه ورته مونږ دې وخت کې د کې پی کې 8 اکتوبر الیکشن دی او هغه د موږ خپل تیاری شروع کا نن سنسس پورا شو کمپلیټ شو 100% الحمدلله اوس به دا ټول زی دا سرور صوبو او د دوانو ریجنز به دا رايوځي چې الیکشن کمیشن ته بلاړ شي هغه اوس لیګلی باوند دی الیکشن کمیشن لیګلی باوند چې هغه به ډیلیمیټیشن کوي او کانسټیټوئنسیز به جوړي او هغه مطابق به الیکشن کوي او سر ته کوم تنخواه مسله ده ولې چې ټول امپلوي سرکاري ګورنمنت هم دغه تنخواه ته ناشته اختر را روان دي تاسو څنګه ذکر وکړو چې تاسو سره اقلیتي امور هم دي د پیښور دبليو اس اس پی چې کوم ماینورټي امپلویز ټول په ایسټر باندې تنخواه نه محروم وو نو آیا مسلمان امپلویز به هم اوس خپل ورکوټي اختر باندې ایته تنخواه نه ملاويږي یو بالکل نن موږ دا خبرو چې کړی دا موږ په لګیا یو ان شاء الله الله ته منظوري ستنه څه مدد دې زغرو کی موږ په بالکل لګیا یو چې دا امپلویز د تنخواهګانې کم از کم ګوري تاسو یې چې کم کا هغه چې کم رنت هغه کوي وي سرویس رنت چې کم هغه مثال او چټ کړي دي هغه تنخواه کو نه پورې بیا دي د ظلم انتها ته تاسو په تنخواه نه ورکوي بالکل هر څه په خپل ځای هر څه په دغه کو تنخواهګانې دي دا چې تک کوم خبره د تاسو تاو را تاو چې کنه چې دای دا صوبې سره چې کوم کلواړ کړي دي چې کوم دا ظلم شوی دی دا کوم انتها دی کړی دا هغه د بیان نه ده ډېر شکریہ بیرسټر فیروز جمال کاکا خیل صاحب ترجمان صوبائی حکومت او څنګه هغوی ذکر وکړ چې زموږ کوشش دا دی چې مونږه یو امپارشل او یو غیر جانبدار سپیس کریټ کو د پوره صوبې دپاره هر پولیټیکل پارټۍ دپاره چې هغوی سبا له دا ګیله ونه کړي چې زموږ دپاره سپیس نو بهرحال د هغوی ټون ډېر سخت و تیر حکومت دپاره خو د هغې سره هغوی دا وایي چې نه که پاکستان تحریک انصاف ګټي نو بالکل ویل اینډ ګډ رادي شي کېدی د هغوی کار دی د صوبه سنباله کړي خو دا ذکر وکړه چې زموږ وفاق ته پیسې ګیري دي او وفاق مونږ له پیسې نه راکوي لګیا ده دا هغه خبره ده کوم چې پاکستان تحریک انصاف همیشه کوله چې 13 کال کله نه عمران خان صاحب حکومت تللی دی 2022 اپریل نه هغې نه پس مونږ ته زمونږ د پن بجلی چې کوم د بجلی منافع د ام نه ملاویږي زمونږ چې کوم د نیشنل فاینانس کمیشن هر میاشت زمونږ خپل یو شیر دی ام مونږ ته پوره نه ملاویږي او مونږ ته د قبایل لپاره منظورې شوی کوم چې زمونږ ضرورت و 9 اربه روپۍ ماهانه هغه هم مونږ ته 15 اربه ملاویږي تقریبا 2.5 اربه روپۍ هر میاشت مونږ نه د هغې هم کټینګ کیږي او دا اوس دې وخت کې نگران گورنمنٹ وایي چې زمونږ 300 ارب روپۍ د یو کال کې لکه 13 کال د اپریل 2022 نه دې کال اپریل 2023 پورې 300 ارب روپۍ وفاق د خیبر پختونخوا ساري کړي دي او وفاق کې هغه ټایم به مولانا فضل الرحمن صاحب به ولې پیسې ورکو عمران خان حکومت ته هغه به خرابي کی اوس خو د مولانا فضل الرحمن صاحب خپل حکومت ته درېمه میاشت روان چې د هغې خپل حکومت ناست دی هغوی څه کوي لګیا دي د هغوی دغه ګیله ده چې ستاسو حکومت ته دوی له خو ورکوي کم از کم چې د امپلایز ته تنخواه ورکړي ایسټر تېره شوه د کرسچن کمیونټي کوم چې زمونږ مسیحي وروڼه خویندې دي د هغوی دویم اهم اختر و د کرسمس نه پس ایسټر و هغوی ته په ایسټر باندې دغه تنخواهګانې میلو نه شوې پیښور کې ټول کار هغوی کوي لګیا دي ای ته تنخواه میلو نه شوه او اوس دا یاره ده څنګه چې بیرسټر صاحب هم وویل چې او یاره شته چې تنخواه میلو نه شي موږ کوی تنخواه ورکو وله مسلمانان چې دي هغوی ته به پهله ځل دا کېږي چې د هغوی تنخواه ډیو ده او هغه به هغوی ته نه میلاویږي دا یو ډېر غټ تھریټ هم دی او دا یو ډېر وخت سخت صورتحال هم دی د خیبر پختونخوا د خزانې محکمې حوالې سره یو وړه شنده ماخلو
تاسو پروګرام کې یو ځل بیا هر کله وایو اوس به مونږ خبره کوو د خیبر پختونخوا بلدیاتي نظام حواله سره. خبر دا دی چې د نگران حکومت سره اختیار خو نشته چې هغه څه وکړي، خو دې وخت کې گورنر صاحب کافي کار روان کړی دی، د درې وکیلانو سره هم مشوره کړې ده او بیا لوکل ګورنمنت ډپارټمنټ ته ټاسک هم حواله کړی دی چې هغوی د کار شروع کړي چې کوم دې وخت کې د خیبر پختونخوا لوکل ګورنمنت ایکټ دی د 13 کال دسمبر 2021 کې چې کله پهلنۍ مرحله انتخابات کېدل بلدیاتي د هغې نه اول چې کوم صورتحال هو په هغې وخت کې چې څنګه ایکټ و ایکټ د په هغه صورت کې بحال کړي. د هغې دپاره ولې چې اسمبلي غوښته نه نو گورنر به یو آرډیننس راوړي د کومې خپل ژوند چې دی یا لایف چې دی هغه به 90 ورځې وي، 3 میاشتې به هغه کامل درآمد پای باندې کېږي او هغه بیا ایکسټینډیبل دی د نورو 3 میاشتو دپاره. نو د ټول زموږ یو ځای کو تقریبا 6 میاشتې د دې وخت راځي. 6 میاشتې د دې وخت که 6 میاشتو کې دننه دا اون شو نو بیا باندې پس دا آرډیننس ختم شي. خو خبره دا ده چې په دې باندې کار خو روان دی، آرډیننس تیاری کې لګیا دی هم، خو مسله پکې دا ده چې گورنر په خپله هیڅ قسمه آرډیننس نشي راوړی، هغه ته به منتخب حکومت وي الې به دا آرډیننس راوړي او الې به کار کیږي. خو بهرحال دې وخت کې اطلاعات دا دي چې دغه آرډیننس به راځي، څومره هم اختیارات د منتخب نمایندګانو نه تللی دي هغه به دوباره هغوی ته حواله کیږي او بیا به نه پس ګورو چې صورتحال څه جوړیږي. که څوک یې چیلنج کوي په عدالت کې اب هم چیلنج شي څنګه چې MTI ایکټ دی، خو نگران گورنمنٹ یا گورنر صاحب د وخت کې هم دغه تمه لري چې هغه دغه امینډمنټ وکړي او دغه آرډیننس راوړي چې هغه ټول امینډمنټس واپس کړي. لوکل ګورنمنټ لخوا ذریعو دا وینا کړې چې په دې باندې کار شروع کړی دی او ډېر زر به دغه آرډیننس حتمي صورت اختیار کړي او نه پس به دا د لوکل ګورنمنټ ډپارټمنټ لخوا ولیږلی شي گورنر صاحب ته او گورنر به بیا تحقیق وکړي او دا بیا یو ایکټ په حیثیت باندې بهرحال آرډیننس به وي، خو کم از کم 3 میاشتو لپاره به دا نافذ شي. په 3 میاشتو کې دننه به هغوی ته فنډز هم ریلیز شي. اب کار هم وکړي چې کم کار دی وخت کې نگران ګورنمنټ نشي کولی لارو کوڅو کې دننه ډیولپمنټ کارونه والا هغه به دغه بلدیاتي نمایندګان کوي. دا ډېر ټیکټیکل موو دی او ډېره فایده به کوي دا د PDM جوازو ته. خو دا خبره هم ده چې دې وخت کې د PTI خلک هم په عمق کنه پاور کې دي، 50 پورې تحصیلونه هغوی سره دي، نو دا فنډ باید هغوی ته میلاویږي او که نه یا دلته به هم تقسیم وي او سپیسیفک TMS ته به فنډ میلاو شي، نورو ته به نه میلاویږي. نو بیا به دوباره خبر عدالت ته ځي، کتل به دا وي چې دې کې بیا څه صورتحال جوړیږي. خو تمه دا هم ده چې دې حوالې سره یو ریټ پټیشن په پېښور هائی کورټ کې دی او پېښور هائی کورټ کې که دا فیصله راځي نو بیا به د آرډیننس ضرورت نه وي، همدغه ټول امینډمنټ به اټومیټیکلی واپس شي او بیا به دا هر څه په خپل ځای باندې راشي. هغه به زیاته ګټوره صورتحال وي د PDM دپاره. خو که هغه ونه شو نو بیا PDM دغه کوشش کوي چې د گورنر په تھرو باندې دغه آرډیننس راوړي. پروګرام وخت ختم دی، اجازت راکړئ، د الله پامان.